دا یاد ساته یاد د دې علماو نه تاسو کې د دې مفتیانو نه تاسو کې کې یوازې په حج او عمره خلاص وې نو مال نوم بدل کین کې یوازې په تبلیغونو خلاص وې نو مال نوم بدل کې کې یوازې په مدرسو چلولو خلاص وې مال نوم بدل کې رضا رب فی رضا الوالد دا د رب اٹلی قانون دی رضا د رب پر رضا د پلار کې نه چې پلار خپه دی ز خپای ما کپلار خوشاله دی زماره طرف نه اعلان درځای حسب دعاګانې کوي نس قبلی کی زماده دومره مدرسې چلول علقمه رضی الله تعالی عنه دا رسول الله مبارک صحابی دی په یو تالی خوراک کړي دی دا هغه د زن کدن حالت شو کلمه وی نشی ویل نبی علیہ السلام صحابه لګی کلمه ورته کلمه وی نشی ویلې کلمه صحابه کرام را لوي دا الله حبیبا اخو کلمه نشی ویل وی خا مور پلاری ژوندری وی او د الله حبیبا مور ژوند دی وی راوی غواړی دا علقمه رضی الله تعالی عنہ مور را ل تیر کا خاصته خو مورید لپسته وی مولی سے پلار می منزونه نه کی زوم نه بکی دا غی حساب بو سر الله کی ته دا غی حساب مکو مولی سیب د پلار می گیره نشته ډیر بدامل دی اغه حساب بو سر الله کی استاد پار ډیر سره ندی کای مونږ دغه حساب سره ته مکو دغه د پاره ته نه راغله نبی له سلام چې د علقمه مور را لاله و د علقمه مورې استاد دی بچی صحه لی وی کثیر الصدق وی زما د بچی مر صدقې چانه دی ورکړ کثیر الصلا زما د بچی مر منزونه چانه دی کړي کثیر الصوم زما د بچی مر روجی چانه دی روجی شته مونږ شته صدقه شتا وجه صدقه چی بچی دی کلیمه نوائی نبی علیہ السلام ورتوی دا علقه مموری ستا سر سحال لی تتی رازای نموری یو رکوٹی گونتا گیلخ کارک لی دا والو نگوری اس قول خلقو لا سخپی مات کری والی والی زخمیان کری پرات دی موری وی دا اللہ حبیبا زما دا علقه مبچی نا یو گیل پرات دا دیڑک وی سگیل دا وی گیلہ می داد دا اللہ حبیبا چی زما عزت تای لگ تیس رسولی خزی رابانی اوچا تکڑی و لگاو زی لگاو کزا کڑی دقا گیلہ می دردن نوزی مور دا پیسی نگواری مور دا مال نگواری مور وی مال پکور کی ملکی را که زما دا مشری خواه پلار وی مولی سے مال مشری را که کتا دیر لوی عالمی خدا مشری میا سی خواه دا دا پتا چی حکم کوم دارا لخون را کئی دا تا چی کارونو للیگم پتی تا دارا لخون را کئی مولی سی نمونگوی پلارا اموری چی تا لخون در کئی نستاش با تا ملک او زدی مح تا حاکم او زدی محکوم نبی علیہ السلام ورطوی دا علقم اموری دا بچی دی ماف کن وی مافی که دا زن کدن حالتی دی کلیمه نشی موری وی دا اللہ حبیب ما ماف کن نبی علیہ السلام صحابو تے ورشے کلیمہ ورتو وے صحابی راغے وی دا اللہ حبیبہ چی دل تمور وی چی ماں معاف کرے دے دا مور دا الفاظ السرا متصل علقمہ وی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ نبی علیہ السلام صحابو تے وائی وورے صحابو دا علقمہ جب دا مور خبگان نیولی وا دا مور خبگان نیولی وا یقینو کا کورتا دا پٹکی ٹینگی گی دا رتا حقیقت وام یقینو کا کورتا دا مدرسی ٹینگی گی استا حجون او عمری ورتا ٹینگی کہ یوا پیرائی دا لاز دس اکڑل بیا بس نئی نو دا دا امام الانبیاء کورنی اخلاق چی مور قدر رایا دا شول رضاعی طول قیدیانی پری پری خودل وی ما تنن زما دا مور رشتر آیا نبی علیہ السلام پسونتو با عمل کر